موجوده چې کومه میاشت روانه ده دې ته د شوال میاشت وایي. زمونږ پښتانه او خصوصا عام مسلمانان په دې میاشت کې د واده او د ښادۍ نه پرهیز کوي. هلکه وایي د دوو اخترونو په منځ کې واده مه کوئ، وایي دا سپیري، دا یو رواج دی. او د دوو اخترونو په منځ کې نکاح مه تړئ، وی دا بختوره نی، دا سپیری، دا زمونږ د خلکو رواج دی او ډیره غلطه خبره ده او غلط رواج دی. زه دا ویم چې دا میاشت د شوال د نکاح دپاره بهترینه میاشت ده. که انسان نکاح کوي نو په دې میاشت کې دی وکړي. او دا میاشت د واده دپاره بهترینه میاشت ده. که انسان واده کوي نو په دې میاشت کې دی وکړي، انکار دې نه کوي. اولی ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل محترم بیبي چې چا سره د نبی علیه السلام د غیر اختیاري مینه ډیره زیاته وه، حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، هغې سره په دې میاشت کې نکاح هم کړی ده او په دې میاشت کې واده هم کړی ده. او په دې وجه دا کړي دي چې دا رواج ختم شي. معلومیږي دا چې دا رواج په هغه زمانه کې را روانو. بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی وی خلق د شوال د رکوټ اختر په میاشت کې واده نکاح نه کوي چې دا زما دا واده نکاح به نقصانی شي او دا سپیره ده. وی دا خلق دروغ وی، غلطه وی. وی زمانه زیاته بختوره ښځه بله کمه ده او زما نکاح واده دواړه د رکوټ اختر په میاشت کې شوي دي. دا هغه زمانې نه رواج شروع دی او مونږ یې نه پرېږدو. مونږ ورپسې لګېدلي یو. د شیطان خبره منو، د پیغمبر نه منو. د ښځو رواج او د ښځو خبرې وسوسې منو، د بی بی عایشې صدیقې نه منو. د عامو خلکو رواجونه په هغې عمل کوو، د حضور پاک په سنت عمل نه کوو. رښتیا ووایه چې د بی بی عایشې نه بختوره بی بی بله کمه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل بی بی عایشې ته فرمایل، په بخاری شریف کې حدیث دی، وی یو زمانه کې جبریل علیہ السلام د ریخمو په یو ټوکړه کې مال ستا تصویر راوړو، د ریخمو په کپړه کې، او ما ته وی چې دا به ستا بیبي وي. نو نبی علیہ السلام د مخکې نه بی بی عایشې صدیقې، الله دا جبریل خدا الله د حکم نه بغیر کار نشي کولی. قرآن شریف کې راځي وما نتنزلو الا بامر ربک، د خدای د حکم نه بغیر مونږ رب هم نشو والی، راتلیم نشو. نو د الله په حکم په خوب کې نبی علیہ السلام ته جبریل علیہ السلام د ریخم په ټوکړه کې د عایشې صدیقې تصویر مخکې ښولو چې دا به د بیبي وي. او لور د چا ده؟ د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه، او د مور نوم ام رومان دی. او د نبی علیہ السلام د نبوت نه چې هغې ته کله نبوت میلاو شو 4 کاله پس دا پیدا شوې ده. عربو کې به دا رواج و چې زوی لور به د پیو دپاره بل چاله لیږل چې هغې وله پی ورکي او وی پالي. نو بی بی عایشه ماشومه وه، نو چې څنګه پیدا شوه سوروه دې وله مور پی ورکړل. نو بیا په عربو کې یو خاندان و یو قوم و هغې له یې ولېږله چې هغې وله پی ورکړي، هلته لویه شي. بیا د نبی علیہ السلام مبارک سره د هجرت نه مخکې د دې نکاح شوې ده. او چې کله پیغمبر علیہ السلام سره دی نکاح کېدله او خبره اتره روانه شوه، نو نبی علیہ السلام خو حضرت ابوبکر ته رور ویلي و چې ته زما رور یې، دیني رور. نو ابوبکر مکه اعتراض وکړ چې دا خو زما رور دی نبی علیہ السلام. نو عایشه رویره شوه، نو رویرې سره خو نکاح صحیح نه ده.
نو خدای دا بل رواجم ختماو چې دا دینی رور دی چې کم نسبی روری او دا غلوری نسبی ویره ناغی سره نکاح منه ده او د دین په بنیاد چې څوک چا سره رورولي کوي نو دا هغه لور سره نکاح جایز ده. نبی علیہ السلام ورته فرمایل بېشکه ته زما رورې خو روحاني او دینی رور مې نسبی نه او د روحاني او د دینی رور د لور سره نکاح جایز ده. بیا چې حضور پاک مبارک هجرت وکړ دا په مکه کې پاتې وه. عائشہ صدیقہ ډیر زیات احادیث د نبی علیہ السلام نه نقل کوي امت ته رسي 2210 حدیثه 2210 حدیثه د حضور پاک مبارک بی بی عائشہ صدیقہ امت ته رسول دی. نو نبی علیہ السلام دا پخپله فرمائی وی پما داسې روز نه ده تیره شوې چې ما په خپلو سترګو په خپل کور کې کفر لیدی وي. زه چې پیدا شم نو ما پلار مسلمان و، زما مور مسلمانه وه، زما رونه او زما خویندې مسلمانانو، نو ما په خپل کور کې کفر او شرک نه دی لیدلی. او داسې روز په مکه مکرمه کې په موږ نه ده تیره شوې چې نبی علیہ السلام مبارک د پکې سهار او ماښام مونږ کره نه راغلی. سار او ماښام براته او یو ځل د غرمې په وخت کې راغی او په سر مبارک یې څادر اچولی و. نو یې چې رادننه شو نو یې مونږ خپل پلار ته ووایي چې بابا نبی علیہ السلام راغی. وی هغه وایي چې دې وخت کې خو څوک چا کره نه ځي، دا خو د خوب وخت دی او د غرمې وخت دی، معلومیږي دا چې څه سخت ضرورت دی وغیره وستی دی. یې څنګه راننوت. بخاری شریف کې حدیث دی عائشہ صدیقہ فرمائی کہ نبی علیہ السلام زما بابا ته وی چې اخرج من عندك څوک چې د سړي دا بار کا پټه یو دوه خبرې کو. نو بابا مې ورته وی چې نور څوک نشته، دا دوه لونه مې دي، یو بی بی اسما ده او یو بی بی عائشہ ده، باقی نشته. دا وباسم محنتګي مو باسا. نو بیا ورته نبی علیہ السلام او فرمایل چې ما ته قد اذن لی فی الحروج، ما ته د هجرت اډر شوی دی چې تم مدینې ته هجرت وکړه. دومره رازداره د عمر کم دی خو پیغمبر علیہ السلام ته خبره پټه نه کړه، حالانکه د هجرت خبره ډیره زیاته پټه وه چې مکې کافر خبر نشي. دین اندازه ولګوئ چې د نبی علیہ السلام په اعتماد و، په دې دواړو اعتماد و، هم په بی بی عائشې هم د هغې په خور په بی بی اسما. وی چې نبی علیہ السلام ته ابوبکر وی چې ما به ځان سره ملګری کې، وی او تا به ځان سره ملګری کوم، ته به ما سره ځې. دا یو اعتماد و د نبی علیہ السلام په دوی خبر شو، بل څوک یې نه دی خبر کړی، چاته هم ال نه دی ویلی. چې حضور پاک هجرت وکړو مدینې ته لاړ دی خو پاتې شو. نو عبداللہ ابن اریقه دا لارښودونکی دی، حضرت ابوبکر پیسې ورکړې وې لاړ شه، او زما بیبي د ام رومان او زما دواړه لونه دي عائشہ او اسما دی مدینې ته راوله. نو هغه بیا راغی مکې ته. نو د مکې نه دا په یو قافله کې مدینې منورې ته منتقل کړه، او بیا په مدینه شریفه کې د دې رکوټ اختر په میاشت کې په شوال کې د بی بی عائشہ صدیقہ او د حضور پاک واده شو. اوخیاره دومره ده چې د اوخیارتوب دومره اوخیار او عقلمن بنیادن په زنانو کې نه دی تیر شوی کم عقل او پوهه چې خدای دې له ورکړی و. ډېره زیات اوخیاره او پوهې بنیادم دی. عمر نه کمه ده، عمر یې ډېر زیات کم دی، خو اوخیارتیا دومره ده چې د حد نه وتې. د حضور پاک چې نورې څومره بیبیانې وې ټولې کونډې وې، واحد بی بی عائشہ صدیقہ وه چې دا پیغله وه، دا کونډه نه وه چې نبی علیہ السلام ته په نکاح شوې. او د حضور پاک په سره غیر اختیاري مینه هم ډېره زیاته وه. کله به د الله نه سوال کو، وی یا الله زما په وس او په اختیار کې خو چې څه دي، اللهم هذا قسمی فیما املک،
د خپلو بیبیانو په منځ کې چې کم تقسیم کوم دا زما د خپل وس مطابق دی د انصاف مطابق کوم خو لا تلمنی فی ما لا املک وانت خدای ته چې په د کم سیز اختیار منې مالک او زه مالک نیم په هغې مې مه ملا ما منیسه په هغې هغه د غله نه زیاته مینه ده د زړه نه زیاته مینې د عایشې صدیقې سره وه د زړه مینه چې کم د انسان د وس نه باري وی خدای په هغې ما مه ملامته کوه په هغې مې منیسه یو ځل بیبیانې راغونډې شوې نو خپل منځ کې سره اتفاق وکړو وی دا خلک چې تحفه او ډالۍ راوړي وی په هغه ورځ نبی علیه السلام له راوړي چې په کومه ورځ د پیغمبر علیه السلام د عایشې سره په کوټه کې وي د هغې نمبر خلکو ته پته و چې د حضور پاک خو دې سره هغه غیر اختیاري مینه ډېره ده نو چې تحفه به یې راوړله نو د هغې په نمبر کې به یې راوړه چې یې ورسره وخوري نو د الله رسوله نورو بیبیانو وی چې ته اعلان وکړه د صحابو ته چې یوازې د عایشې په نمبر کې ماله ډالۍ مه راوړی چې زه هرې بیبي سره یم نو ماله ډالۍ راوړی نو حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها پوه کړه وی دا خبره به ته د نبي علیه السلام سره کې نو چې نبي علیه السلام هغې له راغې نه هغې ورته ووی وی صیب دا ټولې بیبیانې خفه دي ولې خفه دي وی تاله چې خلک تحفه راوړي د عایشې په نمبر کې راوړي چې د هغې کومه ورځ نمبر وي دوی ته حکم وکړه چې د هرې بیبي سره د ما نمبر یې ماله راوړی نبي علیه السلام ورته غږ ونه کړ هېڅ یې ونه بیبیانو د هغې نه تپوس وکړه وی تا نبي علیه السلام ته ووی وی ومې وی خو غږ یې ونه کوي بیا ورته ووایه خو چې حضور پاک بیا هغې له راغې نو هغې ورته بیا دا خبره وکړه نو بیا حضور پاک غږ ونه کړه نو نورې بیبیانو ته تپوس وکړو تا سوال جواب ورته مونږ ورسوئ او ویسې ویاړو غږ یې ونه کړه وی داسې کوو چې فاطمې ته وایو بیبي فاطمې رضی الله عنها نو ټولو باقي بیبیانو بیبي فاطمې ته و چې ته بابا ته ووایه رسول الله مبارک ته چې خلکو ته اعلان وکړي چې یوازې د عایشې په نمبر کې ماله تحفه ډالۍ مه راوړی چې هرې بیبي سره یم نو ماله راوړی د بیبي فاطمه رضی الله تعالی عنها راله نبی علیہ السلام مبارک ته د بیبیانو دا سوه خبره وکړه نو هغې سره خو د حضور پاک ډېره زیاته مینه وه نبی علیہ السلام ورته فرمایي بی ای فاطمې لا توزینی فی عایشه وی د عایشې په مسله کې ما مه خفه کوه وی قسم دی چې زه بلې بیبي سره په کټ بستر کې ملاستیم وحی نه راځي او عایشې سره که زه په بستر کې ملاستیم بیا هم قرآن نازلېږي وحی راځي دا خو زما کار نه دی ما خو خلکو ته نه دی ویلي چې د دې په نمبر کې راوړی د خلکو خپله خوښه ده او په خپله خوښه راوړي ولې خلک منې کم او یو ځل حضور پاک دی بی بی عایشې صدیقې ته فرمایي وی عایشې وی هغه د جبریل ولاړ دی او پتا سلام وی ایو علیه السلام وی زما دې پې سلامي وی ترا ما لا ارا وی ته هغه ویلي چې دیني نه منو دا مبارکه بی بی وخت په سفر کې به نبی علیه السلام مبارک ته نو قرآندازي به یې کوله چې انصاف راشي نو کله به د یوې بیبي نمبر راووت نه به په سفر بوتله کله به د بلې نمبر راووت په سفر به یې بوتله نو اکثر دا به ورسره په سفر کې تله نو دا وایي چې د پیغمبر علیه السلام سره پیاده به هم زه روانه وم نو وایي زه ته چېرته په لاره نیم مخکې شوی اگر چې زه ځوان وم او د حضور پاک عمر زیات و دې سره چې واده کو نبی علیہ السلام دا 450 یا د 350 کالو عمر زیات و زما عمر کم و خود دې چاته مخکې شوی نه او د حضور پاک مبارک متعلق صحابم دغسې فرمایي شمایل د ترمذي کې راځي چې مونږ به تیز تلو په لاره چې مونږ د نبی علیہ السلام راوالو او پیغمبر علیہ السلام به په عام چال روانو مونږ به کوشش کو او په عام چالو خو مونږ ته چېرته مخکې شوي نه
وی داسې به روانو لکه چې ځمکه ورته راغونډېږي. نبي علیه السلام نو په لاره به روانو، وی ما به زور لګاو چې دته مخکې شم، خو چا دته مخکې شوی نوم. وی د وفات نه مخکې یو کال په یو سفر روانو، حضور پاک وجود مبارک لږ دروند شوی نو وی روانو، نو وی دته لږ غوندې مخکې شوم، چا قتلم ته مخکې شم. وی نبی علیه السلام مسکې شو، وی ما ته وی چې تلکه به تلکه د نمبر دې رانه یوړه، ښه نن رانه مخکې شوې، اوس مې وجود دروند دی دروند. په یو سفر کې غزوه بنو المستلق ورته وي، بخاري شریف کې راځي، د سهار نه مخکې قافله یو ځای کې دمه شوه او نبی علیه السلام مبارک وده شو، د بیبي عایشې صدیقې او امیل و هغه ته روک شو. نو صحابه ته وی چې دی امیل پسې وګرځې را پیدا کړې والا، نو صحابه هغه امیل پسې ګرځېدل او دی کې سبا راوخت، سبا راوخت اوبه نشته. نو خلک ټول ابوبکر پسې راغونډ شو، وی ګوره د عایشې غلطۍ ته وګوره، امیل یې روک کړی دی. نو دا د نبی علیہ السلام او صحابه اوس په امیل پسې سر کړي دي ګوري، او نور راخیږي او اوبه نشته، مونږ سره به څه کوو؟ نو بیبي عایشه د تیمم دا حکم لا نو نازل، هغلته کې نه ګودر شته، نه چینه شته، نه کوي شته او نه نیر شته. نو عایشه صدیقه فرمایي، دا بخاري شریف کې حدیث دی، وی نبی علیہ السلام زما په دې کونډۍ باندې سر لګولی اودو او زه ناسته وم، او زما پلار راغی، وی دې ما ته خبرې شروع کړې چې ستا د لاسه د خلکو نه مونځ خرابېږي، تا ولې د امیل خیال نه ساته چې امیل دې روک کړی دی، او داسې ځای کې اوس قافله پرته ده چې نه اوبه شته او نه بل څه مسله شته، او نور راخیږي مونځ د خلکو نه پاتې کېږي، دا ستا د لاسه. نو وی زه به ابوبکر په دې تشي کې والم خپل پلار، داسې ټونګی راکوله چې دا ستا د لاسه. نو دې ځای کې چې چاله غزار ورکوې خامخا بندړقي، او په ما به ډېر تکلیف وخوړقېدم ځکه نه چې نبي علیه السلام سر مبارک زما په کونډۍ او هسې نه راویښ نه شي. وی دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک راویخ شو، وی چی راویخ شو نا اللہ وحی نازل اکلا، قرآن شریف کے آیت نازل شو تیمم، چی کچر تاسو دا سے دے کے چی التو بنی تَإِن لَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، تیمم ہوا ہے دا دوار اللہ سن پخور وہاں، یا د ځمکې په حصه باندې یا په کاڼي او یا په تیږه په هغې دا دواړه لاسونه ووهه، او یو ځل په مخ راکاږه ټول مخ باندې، او یو ځل په ښي لاس باندې او بل ځل په ګس لاس باندې، لکه اودس کې چې څومره لاس انځلې کېږي. دا حکم نازل شو چې تیمم ووهئ. نو یو صحابي دی حضرت اسید ابن حضیر رضی اللہ عنہ، اگر آگے ابو بکر توئی وی اے ابو بکر قسم دوی دیر خوش قسمت خلق یہ، وی مسلمان تا چی کلم تکلیف رسیدلی دے، نو استاسو پا برکت خدای پا مسلمان اسانتیا روستے دا. گورا کدا عائشین امیل نوی رک دا تیمم حکم بنوی نازل، خدای دا تیمم حکم نازل که تر قیامت پوری مسلمان تا خیر و فیض و برکت و رسید. اے دا ابو بکر اولاد تاسو ډیر مبارک خلق ہے. نو چې اوبه نی اوس لاول به طلب کې چې یو ځای ته لاړ شي، اوبه دې پیدا نه کړې، نو د شریعت حکم دا دی چې تیمم به ووایې. ورې هغه چاله چې اوبه نی اوبه نه مونی، یا هغه انسان که اودس کوي نو بیماری زیاتیږي، بیمار دی، او یا بیماری مرگ ترسیگی نقصان پیخی نو تیمم باوئی، او تیمم با پسوے پا آغا سیز باوئی چی نوی لکیگی او نسوزیگی. لازمک پیسا پا کاغذ با تیمم نوی دا سوزی، پا کویلہ با نوی دا سوزی، پا اس پا نبا نوی دا وی لکیگی، پا تانبا پیتل پلاشتک با نوی، پا سادر او پا جامو با تیمم نوے. دمون خلق پا سادر او پا جامو با دی تیمم ہوئے. ٹھیک تا بعض فقہاو
دا عمل لیکلی دی خو هغه صادر چې هغه د خاورو ډکی خاوره پې پرتی دوړه پې پرتی په دې کپړه د خاور یو ته پروتی نو دا تا په هغه خاوره باندې چې په کپړه پرته ده په هغې دې تیمم ووه نو زمونږ په صادرونو خاوره یوس اوس خلک په دویمه درېیمه ورځ جامې وینځي په دې خاوره نی نو زمونږ په دې رومالونو او په دې کپړو به تیمم نه وی په صفا تیږه هم تیمم والی شي پاک کاڼي اینځلې شوې کاڼي دی چې اړو خاوره پې نشته لازمه نه ده چې ته خاوره راوالې او په مخ یې ولګې او په لاسونه یې ولګې نه چې صفا سپین کاڼي دی یا د ماربلو کاڼي دی مثلا په هغې هم تیمم والی شي بلکې د تیمم طریقه دا ده چې دا لاس څنګه روبری کاڼي لا یا ځمکې له یا تیږې له نو داسې له تس ورکړه چې خاوره ترې وغورځېږي نو بیا یې په مخ راکاږي او بیا چې دویم ځل تس ورکې نو بیا په یو لاس او پښې او بیا په ګس لاس ټول لاس به پې باندې به راکاږي بس په دې تیمم یو منځ هم کولی شي دوم پې کولی شي د اودس حکم یې دی بس د اودس قایم مقام دی چې داسې ځای ته ورسېدې چې هلته کې اوبه وي او یا بیماری جوړ شي نو بیا به خپل اودس وکړي د لوی بې اودسۍ نه هم تیمم والی شي یو انسان په لوی بې اودسۍ کې مبتلا دی یا یو زنانه په هغه خپلو بیمارو کې مبتلا ده چې بغیر د لمبلو نه کار نه کېږي نو ام تیمم والی شي د اودس په ځای او د لمبلو د دواړو په ځای تیمم کار ورکوي یو مسله داسې ده چې که مثلا یو سړی جنازه حاضری او کیږي د ده نه او اوبه شته خو دی که د اودس کوي نو جنازه ترې کېږي نو د جنازې خو بیا بدل نشته نو خیر دی که اوبه شته او ته په دې پوهېږي که زه اودس کوم نو جنازه رانه کېږي نو تیمم ووایه جنازې سره ځان شریک کا ځکه د جنازې بدل نشته او که عام منځ ولاړي جمع کېږي نو تیمم به نه وي اودس به کوې ولې که جمع د نه لاړه نو بیا ځان له منځ کولی شي که او که جنازه در نه وشوه نو ځان له خو جنازه نه شي کولی نو زمونږ خلک د دې مسلې نه غلطه فایده لري لاړ به شي په مقبره کې به قبر ته ډډه والي او ګپې شپې به لګوي ټیم ورسره شته چې اودس وکړي اودس نه کوي نو چې جنازه څنګه راشي نو قبر ته کښېني ټس ټوس شروع کړي او په مخ او په لاسونو باندې لاس راکاږي نه دا حکم هغه چاله دی چې پیښ شو جنازه ترې کېږي او دی اودس کوي نو جنازه ترې کېږي هغه چا ته دپاره دی هغه چا دپاره نه چې ګنټه او نیمه ګنټه مخکې تلي درته پته یې اودس نه کوي چې جنازه حاضره شي نو بیا ټس ټوس د جوړول نو دا تیمم حکم د بی بی عایشې صدیقې د برکت نه خدای پاک نازل کړ دا برکتی بنیاد د احد په جنگ کې چې کله مسلمانان شهیدان شو ډېر مسلمانان زخمیان شو نو دا بی بی عایشه وه د مدینې ښځو ته پته ولګېدله نو د مدینې ښځو مشکونه د اوبو راډک کړل او احد ته راوځغلېدل چې مسلمانان زخمیان دي دي خو به خامخا اوبه غواړي یو صحابي وی زما د قسم په خدای وی ما ام سلیم او بی بی عایشه په خپلو سترګو ولیدل چې په ملا باندې مشکونه را بار کړي و د اوبو ډک او رامنډې والې او چې کوم په احد کې زخمیان وي د هغې په خولو کې به یې اوبه ورلول بیا به یې منډه کړې مشکونه به یې را ډک کړل نو بیا به یې اوبه د زخمیانو په خولو کې ورلولې دا خدمتونه هم کړي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخیری بیماری دې سره تیره شوې ده کله کور کې هر قسمه حالات هم راځي نو یو ځل ورته نبی علیه السلام فرمایي عایشې کور کې ښځه خاوند کله یو بل سره اختلاف راځي دې نه څوک نه خلاصي شیطان یو د پیغمبر سره نشته نور ټولو سره شته وی عایشې وی چې ته کله ما نه خوشحاله نو هغه ټیم هم راته معلومي او چې ته کله ما ته غصې ما نه خپې نو هغه ټیم هم پېژنم وی د الله رسوله په څه پېژنئ
وی چې ستا کله ما سره جوړی نو چې ته قسم خورې نو ته وی چې ورب محمد زما یې د محمد په رب قسمي زما نوملی او چې کله ما نه خفی نو بیا چې قسم خورې نو وی ورب ابراهیم زما یې د ابراهیم علیه السلام په رب قسمي اور تسوی وی دا اللہ رسول بالکل دا خبر دی ٹک تا لا اترک الا اسمک وی گوارے صرف نوم دی بیا ناخلم ملکی می در سرمین وی گوارے او یوزل بی بیانو دا نبی علیہ السلام نس جامی ٹکلے غوختے غربت زمانہ وانو دا سے وقتو چی بی بی عائشہ فرمائی وی دو میاشتی با پورا تیرشوی دریم میاش با مراخکارشوا چه ما نستوقد بنارن اور بم نبلاو سبم خورل کجوره او بپاقی بم گزاره کرده نو چه بیا دا مالون رالل غنیمتون رالل نو خلق مالدار شو نو بیبیانو دا نبی علیہ السلام نا مطالبه کچه منگ لمس جامی ٹکلے و کالیگان را پیدا کا حضور پاک وی ندا سنکی ستاسو جند نور و خدو نا جدا جندی خیر دوی مطالبه بار بار کوله دا خودو جامع خوخی نو پیزارم خوخی خود پیدا کړي خدای دا حسن دا پاره دا نو حسن او ډول د خود خوخی نو نبی علیہ السلام مبارک په دغه ورځ کې د یو څاروي نه راپروت او د خپې ختلې وه او دلته بیبیانو هم دا خپلې مطالبې کولې نو قسم یې وخوړ وی دا با یو میاشت تاسو تا ننزده کېگا نو برد دا کوٹی دا پاسا کوٹا و بالخانه پاگه کی دیرش حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائی کہ دا اگر وده وی چه پا مدینه کی او پراپیگنڈ شوی وا کہ دا روم بادشاہ پا مدینه هم لکی او دا اگر وده وی چه دا پیغمبر علیہ السلام پا حکم قبا سره اوسېدم یو بی بی مې هلته وه وی زما یو ملګری و انصاري زما ګاونډي و نو یو ورځ به مدینې ته هغه ته نو چې ماښام به راغې د هغې ورځې ټوله کارګزاري به یې ما ته بیان کړه او بله ورځ به زه تلم ورځ به مې تېره کړه نو د هغې ورځې ټول که وحې به وه یا بل څه به مې دې ملګري ته ماښام بیان کړ وی زما دا انصاری مرگری پا خپل نمبر کے مدینے تا کش لا وی چه ما خام ماسخوتن راگی وی زما دروازے والا خودیر سخت والا آوازیو کاسم ہوا سڑشتا کور وی بس ما وی چه سا مسئلہ پیخ دا لکا چه غدرون بادشاہ رانی دیشوی دا حملے دا پا وی زبارو چه لکا اجاء الغسانی دا غسان بادشاہ راغی سا وی ناغا والا خبر دا لوی خبر پیخا دا وی میں چس خبر پیخا دا وی نبی علیہ السلام بی بیانو لطلاق ور کرے وی اوہو دا میں ووری دل نولمی بس پریوت چی خدای بی بیانو کی خدا مالورم دا یو پاکی دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لورم و حضرت حفصہ وی میں چی دا مالور حفصہ تباشوا کہ طلاق ورکا خود دنیا کمتی جدا شواو جلد کمتی جدا شو لا سوش کوئی دا دین مخ کے دتا لیو او مخ پلی لورتا نصیت کریو حضرت حفصی تا چی بچے دا نبی علیہ السلام نا سامانو نا مغوارے چی ستا دی ضرورت ماتا وار وی بس صادر میرا پسر کورا پا منشو مدینی ترال وی چرالم پا جماعت کے خلق زی پا دیناستے و خپا دی سوک جاڑی ورلم پا حضرت حفصی باندی لور باندی آغی کورتا ورلم امی چی اطلق کن النبی صلی اللہ علیہ وسلم طلاقی در کرے وی اغیوی چی منتا پتہ نہ لگی واغا دی بالخانہ کی برناست وی چرالم بالخانی تخیجم یو تور غلام دی پپوڑو برناستے وی ماوتوی چی مالی اجازت غوارد نبی علیہ السلام وی اغا ورغی و بیا روت وی ما تیوی چستا ذکر میو که نبی علیہ السلام تخونا ها کئی نا کئی لگ نا کئی نوی زروان شم نو صحابو سر جماعت کے کین آستم خوی بیا میلل زور راغی بیا رالم
وی ما ورته چې ورشه عمر له اجازت وغواړه. وی هغه کوټې ته ننوت واپس راووت. وی ما ته وی چې ما خو ته ستا نوم واخیست خو نبي علیه السلام نه کوي نه کوي. وی بیا را واپس شو. وی بیا ورله خوله مې صبر نه شو. وی بیا مې ورته ووی چې بیا مې وی نه بیا راووت. وی چې ستا نوم خو مې واخیسته خو هېڅ غږ نه کوي. وی روان شم. وی دی کې راته غلام آواز وکړه چې راشه غواړه. د پاڼو په یو پوزکي باندې ملاستو او د هغې کجورو هغې پوزکي د نبي علیه السلام په دې وجود کې پټه جوړه کړې او کم بالښ باندې چې سر مبارک لګولی و هغه د سرمنې او دننه پکې د کجورو پاڼې وې د مالوچو په ځای او چې کوټې ته مې وکتل یو څو سرمنې پکې اویزاندې دي او هغه دارو چې دا سرمنو لپې سرمنې پې اوچی د باغت ورکې اپراتو یو منګې دوه پراتو. وی زه ودرېدم هیبت را باندې ډېر زیات و. د ړومبې مې فوراً د نبي علیه السلام نه تپوس وکړو د الله رسوله یو تپوس کوم تا بیبیانو له طلاق ورکړی؟ وی چې نه ما و طلاق نه دی ورکړی. نو ډېر زیات خوشحاله شم. وی ما وی چې الله اکبر د خوشحالۍ نه مې ووی چې د شکر دی چې دا مسله خو نه ده پېښه. وی بیا مې ورته ووی چې د الله رسوله یو دوه درې ټکي خبرې وکړم اجازت شته د خوشطبعۍ یو خبره کوم. ګوره عمر څومره بهادر دی لیکن د نبي علیه السلام په مخ کې غږ نشي کولی. هیبت ته حضور پاک د ټولو خلکو نه زیات یو کا. وی ما ورته دا خبره وکړه چې زه یو ځل رالم او ما خپلې لور حبسې ته ووې او خبره اوږده ده هغه اوږده به درته وکړو. وی د الله رسوله مونږ د مکې خلک یو مونږ په ښځو زورور یو. په مکه کې د مکې سړي د مکې په ښځو زورور دي. ښځه غږ نشي کولی مونږ ته. وی چې مدینې ته رالو د مدینې په سړو ښځې زورورې دي. نو وی زمونږ ښځو د مدینې د ښځو نه چل زده کړو. نو یې کور مې یو ځل ښځې سره خبره کوله نو هغې را باندې اواز راوچت کړه. یمې چې ښه ماله به جواب راکړې په ما اواز راوچتی. وی ښځې مې ما ته وی چې ته د پیغمبر علیه السلام نه لوی سړی یې څه نبي علیه السلام سره خو خپل بیبیانې دغسې کله باسونه کوي. ویمې چې ښه پیغمبر علیه السلام سره بیبیانې باسونه کوي دا زما لور خو به تباه شي. وینې غرالم بیبي حفصې له خپلې لور له. ما ورته چې تاسو نبي علیه السلام سره داسې باس ماس کوئ چې هغه او زمونږ خاوند دی مونږ خو ورسره خوش طبیعتي هم کوو. نبي علیه السلام خو د ښو اخلاقو خاوند دی. کله هغه اواز روچت کی مبارک کله مونږ ورسره ګپ شپ لګوو. ویمې چې ګورې بچې چې څه دې ضرورت ایمانه به غواړې د حضور پاک نه به نه غواړې. بیا لاله ام سلمې له هم د نبي علیه السلام بیبي وه د ما رشته داره وه. یوازې چې ام سلمې د خدای نه ویرېږې او نبي علیه السلام چې څه وایي چې خولې نه ونه باسئ ګورې تباه به شئ. وی هغې ما ته وی چې عمره یو خو توزګار هر څیز کې مداخلت کوې. مونږ پیشه او زمونږ خپل خاوند پیشه لیک بخته ځه زمونږ څه کوې او زمونږ په ښکلې پیغمبر دی مونږ یې په مزاج پیو. وی چې دا خبره مې نبي علیه السلام ته وکړه نو لږ غوندې موسکی شو. بیا مې ورته وی چې یو خبره بله وکړم صاحب. وی وکړه. وی ما ورته وی چې ګوره دا فارسیان او رومیان خدای نه مني او څومره مالونه او دولتونه دي او مونږ خدای منو زمونږ مال دولت نشته نو لږ غوندې الله نه سوال وکړه چې لږ مال دولت راکړي. چې راکړي مال دولت نو بیا به دا ښځې دا مطالبې نه کوي مال به ډېري که نه. وی چې دا خبره مې وکړه نو نبي علیه السلام یا ملاستو یا کېناست او غصه شو سترګې مبارکې او پړسې دی. وی افی انت یا ابن الخطاب دې سوچ کې پروت دی هغه خلکو لکه الله دنیا فراخه ورکړې ده نو دقه دنیا ده. دنیا کې خو نیک کارونه هم کوي کل کافران د هغې بدل وله خدای په دنیا کې ورکوي او زمونږ د نیکو اعمالو بدل خدای مونږ له آخرت له ساتلی.
یو کم دیر شروع دے تیرے کڑی پا دی بالخانہ کی نمیاشت قسم خوڑا دیو جماعت تے پوڑے و پاغیب جماعت تا کدیدو بیا بخطا او سمود اخپا خطر ونو را کدیدم نبرا بے منسکاو یو کم دیر شروع دے چی پورا شوی نو را کس اس گورا عائشہ دونا بی بیان دمر مین لری چی را کس شوی دا اللہ رسول تا خود میاش قسم خوڑا لیو او نن خو یو کم دیر شروع دیو شوی او زی شمیرم یو روز در پس شمیرم یو کم دیر شروع دی تیرے شوی قسم خوری دا میاش خوڑا لیو حضور پاک کو فرمائل وی دا میاش دا یو کم دیر شروع نو قرآن حکیم کی اللہ آیات نازل کروں بی عائشہ تاوی طولو دا مخ کے سنگرے ان کنتن ترید یا ایوہ النبی قل ازواجکا اے پیغمبر دی بیانو تا دیو آیا ان کنتن تردن الدنیا وزینتها ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن متاعا فتعالین امتعکن ان كن تردن الله ان كنتن تردن الدنيا وزينتها فتعالين امتعكن واسرحكن سراحا جميلا د دنیا خو خی او د دنیا سامان راشه دربکم خزان نبم جدا کو داول سنگار والا خزم نه پکا بیا بم خوش کوم وان كنتن تردن الله ورسوله والدار الاخره فإن الله أغد للمحسنات من كن أجرا عظيما تاسي او قال لو رسول و خیرتم خوخی دنیا کی بشینق والا خیرت کدر اللہ ساتھ لے اس عائشہ خوخ کما خوخی که دنیا اللہ رسول خیرت خوخی که دنیا خوخی فعائشی دا سیو کا پیسل در مکہ و مور پلار سر پاکی خیر دی مشورہ کا وید نبی علیہ السلام دا خیالو چی دا ما عمر خو کم دے نو اسینا پا تلوار جذباتو کی چی در دنیا والا پیسلو نکم ویزا کہہ راتے ہوئے چی مور و پلار سر مشورہ ہوکا ذکا مور و پلار خو بخا مشورہ را کئی وی ماو توی سیب ستا پا حق کی بزا مور و پلار سر مشورے کو بخاری کی حدیث ستا پا باپ کی بزا مور و پلار سر مشورے کو بل ارید اللہ والرسول دا خدای و رسول خوانم وی ماو توی چی دا اللہ رسول نور بی بیانو تا دما دا خبر مکوا مطلب میں داو دا کبلا جو بی بی پا کی دنیا خوخا کی نو لگی خو با کمی شکینا لکه بے دعوه وی نبی علیہ السلام بے کہ نزا اللہ اغا کس پیدا کرلم چی خلقو تا سانتیا و رسو ستا مشورہ بمیم طول بی بیانو مافی و غختے من اللہ و رسول خیرت غوار دنیا نروام یو سورت نور سورہ نور دا غیر لوی حصہ خدای دا عائشی بی بی پصفت کے نازل کرے منافقانو سے الزام لگولو پا عائشی او پا غیر رسول اللہ مبارک دیر زیاد پریشانو لگنا دیر اللہ قرآن حکیم کے آیت نازل او آگے خلقو تا سخت وعید را گئے چکم خلقو دے الزامو دے لگولو پا نبی علیہ السلام مبارک پر او پیغمبر علیہ السلام مبارک دا عائشی صفت کو الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات چی دا پاک و خلق و خد بم پاکی تا چی پاکی بی بیان رم پاکی دی یو سورت اللہ لی اکثر اسر دی پا حق کے نازل کرے پیغمبر علیہ السلام مبارک بہت دا خوش طبیعتین حمیراء وے حمیراء دا مصغر لفظ دے تصغیر دے دا حمراؤ او حمراؤ دا احمر مؤنث دے پختو کی ورطا سربنے وے دا رنگ نلگا سربے خنوا یو دل ورطا نبی علیہ السلام مبارک او فرمائل وے حمیراء وے چوبوس کی باقی مالا روا وے سیب تاسو مخ کی اس کے وینت اس کا چیغیو بوس کرے نو باقی نبی علیہ السلام نراؤنے نو حضور پاک تے تپوسو کو وی شنڈی دی پا کم دے پرتے وے وی سیب پا دے دے پرتے وے نو نبی علیہ السلام دا عائشہ دا شنڈو پا دے خپلی شنڈے کے خواہ برا اخلاق دیتا ہو دا من خلق بس ابداسیو کی تانا امخ کی خدا و بوس کی
سوال نه پیدا کی او چې بیا اوبوس کې او تاله راوړي نو پاغه جام به اوبوس کې جامل تل مردار اسخا شونډې دي نیولې ورشه شابه شوړه کا خخوی به بیبیانو سره استعمال ہے تو حضرت نبی علیہ السلام فرمائی عرب چې اندوانه خوري وسره کجوره خوري وی اندوانه سره چې کجوره یو ځای کې او دا څنګه خوږی وی دقسې ماته خوږی او تسوی وی دا الله رسول شاد چې اندوانه سره مرګره کې قسم دې چې د هغې نه راته زیات خوږی دا اخلاق به استعمالو ناری لوگی تندی با پاوین تیرے دے غک بینا کاؤ نبی علیہ السلام مبارک چی وفات چی عمر سمرہ دا تلسو کال ہوا کہ حضور پاک وفات سمرہ کم عمر او دا نبی علیہ السلام دا وفات نا پس پا کور کے دن نے پردہ تڑلے ہوا کور کے دن نا دروازے نا دن نا نو لوی صحابہ براتل او دا حدیث و تب مسئلو تپسون بیدے نا کور صحابه پخپله وی چې مونږ به مسله کې اون خطیدو نو عایشې بیبي له بلاړو نو هغې سره وجدنا عندها علما وی هغې سره به د هغې حل موجود و سخي څومره وه الله اکبر حضرت معاویه رضی الله عنه د شام نه ورته 100,000 درهم راولېږل 100,000 درهم به غالبا چې نن سبا ګمان کوم چې نن به 45 لکه روپۍ جوړېږي پاکستان او د دې روجه وه چې هغه خو به غټې غټې روپۍ وې چې راوې غورځول انوکرې ته وې اله کاسې ډکوه ویشه روجه ماتي ته چې خبره ورسېدله په ځای یو روپۍ هم نه وه ټولې ویشلې وې نو چې روجه ماتي وخت شو نو هغه خادمې ته وایي روجه ماتې راوړه وي څه راوړم وی نشته وی دا الله نیکبخت چې دومره لک درهمه دې ویشل نو 1 روپۍ خو به درته پرېښوه چې اوس هم پرې روجه ماتې خو راوړې وې نو دا ورته وایي چې اوس راته یادی نو وختي به دې راته یاده کړې وه که دومره سخي وه چې دا پته ورته نه لګي چې ماښام به روجه ماته هم څه به خورم ټولې هر څه خیرات کړ او عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه د مکه کې د خلافت دعوه یو زمانه کې کړې وه نو هغې وله روپۍ راولېږلې دراهب نو دې خیرات کړې نو هغه وله بیا راولېږلې نو دې بیا خیرات کړې نو هغه وله بیا راولېږلې نو دې به خیرات کولې نو د عبدالله ابن زبیر خورایو د هغه د خولې نه دا ټکې وخته ویره د ما له ترور دې سمه شي نه مور خورې وه دا دې سمه شي د دې دومره خیراتونو نه یعنی بیا به 1 روپۍ هم نه ورلېږم خبره دې ته راورسېده وی ښځه ما دا خورئ ما د صدقې او د خیرات نه منې کوي ما خو د پیغمبر علیه السلام تربیت حاصل کړی حضور پاک د وفات په وخت کې بیمار دی بیمار او بی عائشې ته سر روچت کا وی هغه روپۍ چې پرتې دي په تاخت کې هغه شابه خیرات کا نو بیا چې په هوش کې راغی نو بېهوشه شو چې هوش کې راغی نو 1 روپۍ خیرات کا نو چې بیا بېهوشه چې هوش کې راغی وی عایشې هغه روپۍ د خیرات کوي وی د الله رسوله ته تکلیف کې نو تا نه پاسېدی نه شم تا نه پاسم وی شابه ستا په پیغمبر څه ګمان دی چې خدای له ملاقات د دې کور کې دي روپۍ پاتې ما د نبی علیه السلام نه صدقه زده کړې ده وی ښځه وی د ما خورئ دا خبرې کوي وی قسم دې کوه سره مې خبرې وکړې ما د صدقې او خیرات نه منې کوي قسم یې وخوړه هغه راغې جرګي منتونه کوه خو عایشې بار چاته وي چې مال یې مه راولې ما قسم کړی نه کومه سره خبرې دا ما دې ما را صدقې نه منې کوي اخره کې عبدالله ابن زبیر خو وی چې دا خو زما ترور ده او د نبی علیه السلام مبارکه بیبي ده داسې چې ته پرېښودی شه نو د پیغمبر علیه السلام ماماخیلو د بنو زهره قبیلې حضرت مسور ابن مخرمه رضی الله عنه او عبدالرحمن ابن عوف دی راغونډ کړل چې تاسو د پیغمبر علیه السلام ماماخیل یې نو ستاسو خبره به ومني ما له جوړه وکړې ترور سره وی ښه نو چې دروازې ته ورغلل په دروازه دننه پرده وه بله نو مسور ابن مخرمه او عبدالرحمن ابن عوف آواز ورکوي ام المؤمنین د مسلمانانو مور مونږ در دننه شو داخل شو
او دا عبدالله ابن زبیر ځان سره په ترخ کې پټ کړی وی او راځه څوک یې؟ د فلان کې فلان کې فلان کې. وی راځه وی ټول درځو او وی ټول راځه. هغې ته خو پته نه و چې عبدالله ابن زبیر ورسره پټ دی څادر کې. وی ټول راځه. نو ورننه وتل. نو دی خو د پردې نه پورې غاړه ودرېدل او عبدالله ابن زبیر خو یې خوری و نو هغه د پردې نه ودننه ونه. او بی بی عایشې ته کله په لاسونه ښکلی او کله وله ملا ښکلی چې ما معاف کا ما معاف کا ما غلطي کړې ده. وی نه دې معاف کوم ما قسم کړی. هغه نور صحابه مو ته وی صاحب معاف یې کا. وی ښه ده معاف مې که. نو چې قسم څوک مات کی نو څه به کوي؟ لسو مسکینانو له به 2 وخته ډوډۍ ورکوي. او یا دا دی چې لسو مسکینانو له دې جامې والي او یا دی 3 روجې ونیسي که وسې نه کېږي لا یا د مریی ذات کی مثلا دې زمانه کې مریان نشته. نو عایشې صدیقې په هغې قسم کې 50 مریان آزاد کړل او چې بیا به مو ته قسم رایاد شو نو دونه اوښکې به یې ته وبهېدې چې لوپټه به یې لمده وه. دومره مبارکه بیبي سخي ښځه وه. 45 کاله یې د نبي علیه السلام نه پس د کونډوالي ژوند تېر کړی. 45 کاله او چې وفات شوی ده نو دا سن 55 هجری کې 55 هجری کې 56 هجری کې وفات شوی ده. 56 هجری کې او 58 یا 56 کاله عمر او حضرت ابو هریره رضی الله عنه جنازه کړې ده. لیکي هغه مقصدي خبرې در اعظم تاسو ته به پته لګېدلې د دې مبارکوالي اوس. حضور پاک اخیری بیماری دې سره تېره کړې. وی د مدینې قبرستان ته تللی چې واپس راغی وی نبی علیہ السلام مبارک ته ما وی چې وا رأسا سر مې مات شو. عایشه وی زما سر خوږېده. وی مې چې سر مې مات شو سر مې خوږي. وی نبی علیہ السلام وفرمایل بل انا وا رأسا عایشې زما سر خوږېږي. وی مې چې د الله رسول زما په سر ډېر درد دی. نو نبی علیہ السلام ګورې خوش طبیعتي م وه ډېر خوش طبعه وی راته وفرمایل چې عایشې که زما نه مخکې مړه شوې سر دې خوږېږي او مړه شوې نو ته ولې خفه کېږې؟ جنازه به دې وکړم او په خپل لاس به دې قبر ته دننه کړم. نو وی زما خو سر خوږېده نو ما ورته وی چې او ته جوړ زما په مرګ خوشحاله په ما به جنازه وکړې او قبر ته به مې ښکته کړې نو مازدیګر به یې بله بیبي کړې کړ. وی حضور پاک وخندل چې نه عایشې داسې نه ده ستا سر خوږې به جوړ شي او زما دا نه جوړېږي. دا زما اخیری بیماری ده. نو بیا بیبیانو سره یو ورځ به یو بیبي ده نو څو ورځې خو خپل نمبر کې وچلېد په آخره کې بیا نه شو ګرځېدی. د عایشې په نوبت کې بیماري جوړم شو د هغې په نمبر کې زیات هم شوه. نو بیبیانې راغونډې کړې وی این انا غدن وی سار نه به د کم ځای د کمې نمبر دی. این انا غدن د کمې نمبر دی کم ځای. نو بیبیانو ته خو پته ولګېده چې تا ته خو نمبر معلوم دی خو لکه پته ولګېده چې نور ګرځېدې د الله رسوله چې کم ځای دی خوښه یې هلته یا وی ښه د عایشې کوټه کې دی جومات دی کړکۍ مو د کوټې جومات ته نو جومات ته هم د هغې نه ته نو عایشې بیبي وایي چې د بیمارۍ دا ټولې ورځې زما په کوټه کې تېری شو او وایي چې کله وفات کېده نو زما سینې ته یې ډډه والی و ما ته یې ډډه والی وی ډډه یې والی ده زما رور راغی عبدالرحمن هغه سره مسواک و نو حضور پاک هغه مسواک داسې په شوق وکتل وی ما ورته وی چې آخذه لکه دلی صاحب راوالم ته وی سر مبارک یې وړقم چې وی راوا مې غشت نو چې خوله کې ومنډه نو لږ کلک و وی ما ورته وی چې اولینه لکه درته نرم کم الله رسوله وی او نو ما په خپل د حضور پاک د خولې نه مې راوویسته نو په خپلو غاښونو نرم که زور مې ورکه چې نرم مې که نو بیا مې وله ورکه نو ډېر ښایسته مسواک یې ومږ ډېر ښکلی وی داسې مسواک چې ته په ژوند نه ومږی لکه دغه وخت کې ومږه او چې مسواک نه فارغ کړو لاس مبارک یې ښکته که نو روح پرواز و
وی قسم دې که پې پیش شوی دومره مې ته واورېدل د وفات نه مخکې چې اللهم الرفیق الاعلی اللهم الرفیق الاعلی دی ووی چې هغه لوی ملګری غواړم او دا آیت نیمګړی وي چې مع الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا یو حدیث پته مې اورېده وی ارا مخکې شو چې نبی علیہ السلام به فرمایل چې پیغمبر سره آخر وخت کې فرشته د مرګ مشوره کوي وی چې دی وی چې هغه لوی ملګری غواړم وی ما پوه شوم چې جبریل هغې مشورې ورسره وکړه مونږ یې پرېښودو لوی خدای واغشت نوی زمان بختور بنیادم بل شتا چې زما غیږ کې د حضور پاک روح مبارک پرواز کړی او آخر وخت کې زما د حضور پاک لاړې خدای یو ځای کړی دي د هغې مسواک ما خوله کې و او زما د هغې خوله مبارکه کې و او ای زما کور کی بیماری تیرا کړه زما په کوټه کې دننه دفن شو روزه مبارکه د حضور پاک مبارک قبر مبارک د عائشې بی په کوټه کې دی زما په کوټه کې دننه دفن شو ووایه وی زما نه زیاته بختوره څوک شته نشته نو وی زما نیکه واده د شوال په میاشت کې شوی د رکوټې اختر نو که د رکوټې اختر په میاشت کې نیکه واده سپیري نو بیا زما نه بختوره زه بیا ولې دونه بختوره یم د هغه زمانه کې دا رواج دا د ښځو رواجونه دي د ښځې رواج ښه دی که د عایشې طریقه ښه ده او د حضور پاک طریقه ښه ده نو د رکوټې اختر په میاشت کې یا د اخترونو په میاشت کې نکاح کول اصل کې دا شعل او اشاله نقصان ته وایي نو دا یو لغوي معنا ده چې شوال کې چا نکاح وکړه نقصان وي دا غلطې خبرې دي لغوي معنو لاړو سے اعتبار نه دې میاشت کې یا د اخترونو میاشت کې نکاح کول سنت دي ښه سپیره نه دي بختور شی دی د نبی علیہ السلام طریقه ده نو حضور پاک فرمای وی د عایشې فضیلت په ښځو داسې دی لکه په ښوروا غوښه که چې ډوډۍ ماته کې د هغې فضیلت په نورو خوراکونو پسته شي معدې لم فایده ورکوي او ټول خوراک مخلوط شي صحت لم طاقت ورکوي لذیذ او مزیداره می او خیر د بدن پکې زیاتی دارنګې د بی بی عایشې نه خدای پاک امت ته ډېر خیر رسولی 2210 احادیث ته نبی علیہ السلام ته دې نه امت ته رسېدلی دی نو دا رواجونه به د سنتو مقابله کې ناخلو ښه مونږ مسلمانان یو په نبی علیہ السلام مبارک مو ایمان دی مونږ به د پیغمبر علیہ السلام مبارک په سنتو عمل کوو او دې میاشت کې دا رواج چې نکاح نه کوم او واده نه کوم سپیره به شي چې دا غلط رواج دی او غلطه خبره ده اوکې پکې نکاحونه ودونه په دې میاشت کې او په دې اخترونو په دا مینځ کې نکاح به هم بختوری او واده به هم بختوری رب العالمین دې مونږ له خیر او برکت نصیب یو بنده نه مونځونه قضا شوي دی هغه به یې د کم حساب لګوي که ورته یاد وي د مونځونو چې دونه قضا دي خو دې کې او که ورته یاد نی چې ما نه څونه قضا دي نو هر یو مونځ چې کوي لکه مثلا د ماسپښین نو اول ماسپښین دی یادوي چې په ما څومره مونځونه قضا دي په هغې کې د اول ماسپښین راګرځو نو چې هغه یو یې راوګرځو اوس ورپسې هغه دویم چې شو هغه اول پاتې شو که هر یو کې د اول یادوي بس هر یو کې د اول یادوي نو چې کوم راګرځئ اب ختمیږي بل به پسې اول کېږي هر یو کې د اول یادوي اول مازدیګر یا اول ماسپښین یا اول ماسخوتن دا قضا مونځونه راګرځوئ ښه چې چا باندې توبه هم ورسره وباسئ او قصدن مونځ مه قضا کوئ یو بنده جماعت سره په دریم رکات کې یا څلورم رکات کې یو ځای شو نو دی به بیا په لومبي رکات کې تشهد کوي او که په دویم رکات کې وي نو مسلې دې دوه لیکلي دي که نه که په دریم رکات کې اعلان دی کوه سره دریم نو دریم یې مه کوه څلورم یې مه کوه امام سره به قاعده وکړي قاعده ده اوله قاعده شوه بیا به پاسې خپل دوه رکاته به وکړي نو بیا به ځان له خپله قاعده وکړي او که په څلورم کې ملګری شو څلورم دا چې څلورم رکات اعلان دی نو چې یو رکات ورپسې وکړي نو قاعده به وکړي د دوه پوره شو نو بیا چې دوه کړي نو سلام قاعدې سره
سره د شری پردې نه د رشتہ دارې پاللو څه طریقه ده رشتہ دارې پاللو دا طریقه ده چې کم د رشتہ داري نو سره خپل تعلقات قائم ساته خیر ښېګړه سره کوه غم ښادۍ کې شرکت کوه کم کم کسان رشتہ دارانو کې حاصل رشتہ داران خو ډېر شي دي رشتہ داران خو چې دا ته ورته سوی دغه رشتہ داران دي که نه چا سره نسبي رشتہ ده دا هم رشتہ دار دی او چې کم کسانو سره د سخرګنۍ رشتہ ده دغې ته هم رشتہ دار وایي او چې کم کسانو سره د تیده رودو رشتہ ده نو هغې ته هم رشتہ دار وایي د بشریان یو ناته وی درسته به وی بیا بشریان کم ځای کې ناوخت لري خبره نه شو کولی ناوخت لري ټیم پورې دعا وکړئ الله ته زموږ نه راضي شي خدای ته موږ له خیر د دنیا او د آخرت راکړي او الله د دې رسمونو رواجونو نه محفوظ ساتي او د نبی علیہ السلام مبارک په طریقه او په نقش قدم او عمل نصیب کې او زموږ بیبیانې د بیبي عایشې په شانتې اخلاق نصیب کې د هغې په شان پرده او سخاوت نصیب کې او موږ له د حضور پاک مبارک او صحابو اخلاق نصیب کې